سلام، با برنامه او خوش آمدید. میندو عزیز، ما امین بابک هستم و مهمان برنامه ما آقای دکتر اکرم خپلواک، رئیس دانشگاه شورای عالی صلح افغانستان. بسیار خوش آمدید آقای خپلواک. تشکر. پس از آتش بس 3 روزه در اوج عملات گروه طالبان بر نیروهای امنیتی افغانستان و مردم افغانستان، شورای عالی صلح به تازگی اعلان خوشبینی کرد که قرار است مذاکرات رسمی با گروه طالبان آغاز شود و خوشبینی است به این مسئله. این خوشبینی شما ناشی از چی است؟ تشکر. تشکر از شما و از دوستان. شما در یک سال اخیر در جریان هستین که روند پروسه صلح، چیزی که تقاضای اساسیش بودن و چیزی که اهداف مهم بودن، تا ملت مالکیت پروسه صلح به دست بگیره، تا در پروسه کلان ملی ملت سهم شود و پروسه از یک شکلی سابقه به یک شکلی که ملت او را میخواه ما تغییر بدیم. الحمدلله ما تشکر میکنیم از تمام اقشار ملت بزرگوار، از سیاسیون تا جامعه مدنی تا جوانا و تا علما و تا قماندان سابق جهادی و سران اقوام، که هر کدامشان به نوبه خود مسئولیت اساسی خود ادا کردن و مالکیت پروسه را به دست گرفتن و یک ذهنیت اساسی آماده کردن. امی ذهنیت سازی بودن، امی تحرکات مردم بودن که حکومت هم برای از لبیک گفتن و بلبیک حکومت بالاخره طالبا هم مجبور شدن به آتش بس 3 روزه امور فزیرفتن. آل هم خوشبینی ما میستن که بعد از آتش بس یک فضا و یک روند نو و یک حالات نو ایجاد شدن. هیچ کس توقع نمی کردن که آتش بس تبدیل میشه به یک جشن صلح. یا آتش بس نبود بلکه یک جشن صلح بودن و ای یک زمینه را فراهم کردن که علما و اقوام و جوانا و حتی مسئولین دولتی وقت پیدا کردن تا که به گروه های مستقیم طالبا، به قماندان های که در جنگ هستن از طالبا مستقیم به مذاکره و به مفاهمه و امی حالات بیان که مستقیم که تزدیم. خب شما روی اجماع اشاره کردین بین سیاسیون، بین علما و بین جامعه مدنی و مردم افغانستان، در حالی که در مورد اجماع در خصوص پیشبرد مذاکرات و چگونگی گفتگو با گروه طالبان هنوز هم شک تردید وجود داره که حتی در داخل حکومت افغانستان هم اجماع وجود نداره بین سیاسیون. یو شی چه دیر پا وضاحت و صراحت بندی اوام چی در طول ملت به داخل کی د سولې پراتک کې هیڅ ډول اختلاف نشته. هیڅ فرد د افغانستان، سیاسیون او غیر سیاسیون، د سولې په اهمیت او د سولې پر اوستلو باندې نقد نه لري. درست است که در مورد صلح نقد نیست، اما در مورد میکانیزم گفتگو نقد وجود داره. همدغه خبره زده کړو. بحث دا چې صلح په څه طریقه د کومې طرحې سره تقاضا او په څه ډول مقتره سي، دا د ټولو خلکو حق ده. من د سولې په لومړنۍ مرحله کې چ عقد اعتماد سازی یا د مذاکرات او د شروع کېدو لپاره د آمادګۍ مرحله ده، هغه په ډیر قوت باندې مخته لاړه او ټول ملت شاهد. اوس چې کله مستقیم مذاکرات شروع سي، د طالبانو غوښتنې د هغوی تقاضاوي واضح سي، د حکومت لخوا مستقیم مذاکراتي ټیم تعین سي، له هغه نه وروسته هغه څه چې د سولې لپاره یو واضح او اساسي طرحه ده، په هغې باید د ټول ملت اجماع راسي، چې دا هغې مرحلې ته نه یو رسېدلي. هغه مرحله چې هغه د سولې د راتګ لپاره د اساسي میکانیزم ده، او موږ په دې پوه شو چې طالبان کومې غوښتنې لري، کوم مسایل دي، کوم مسایل د افغانستان پر ملت او حکومت پورې مربوط دي، کوم مسایل په نړیوالې ټولنې پورې مربوط دي، هغه وروستنی بخش ته او د افغانستان حکومت تعهد لري. لکه په دغه برخه کې چې ټول ملت سهم که دوهمې برخې ته چې موږ د مذاکراتو برخې ته ځو، چې امیدواري مو دا ده، خدای دې وکړي چې د ملت په همکارۍ او د دوی د قوي انسجام په درلودلو سره چې شروع کړی ده، موږ دوهمې مرحلې ته داخل. شما در حالی از ملت صحبت میکنین، از اجماع در بین ملت افغانستان صحبت میکنین، که به تازگی رئیس و اعضای مجلس نمایندگان افغانستان از پهلوهای پنهان مذاکرات با گروه طالبان ابراز نگرانی کردند و گفتند که باید شورای عالی صلح و حکومت افغانستان در مورد چگونگی پیشبرد مذاکرات با مردم افغانستان باید وضاحت بده. د سولې که موږ په 15 مرحله باندې تقسیم کو، اوله مرحله دغه مرحله و چې د اعتماد سازی مرحله، د ملت بسیج کولو مرحله،
او د اساسي مذاکراتو د شروع کېدلو لپاره ټول هغه لازم تدابیر او وسایلونه کار واخلو. په دغه د مستقیم مذاکراتو شروع کېدلو لپاره موږ د مختلفو ممالکو همکاریو ته ضرورت لرو، موږ د مختلفو ادارو همکاریو ته ضرورت لرو. دا هغه مرحله ده چې تر څو څوک نشي تضمینولی چې څه وخت او په څه ډول باندې مذاکرات ته ځو. کله چې مستقیم مذاکرات شروع سي په هغې کې ټول ملت داخلیږي. کله چې مستقیم مذاکرات نه شروع، هغه روابط چې د مذاکراتو لپاره مومد واقع کیږي هغه د حکومت مکلفیت ده، هغه د سولې د شورا د اعضاو د افرادو مکلفیت ده. دغه دا ته نشي کولی یو څه چې خام وي، یو څه چې نتیجه یې نه وي ورکړې، یو څه چې په ابتدایي مرحله کې ته نشي کولی چې ته د هغې په اړوند تصمیم ونیسي یا چا سره شریک کړي. دغه مسایل چې ځینې دوستان ورته تشویش لري، من هغې مرحلې ته نه یي رسېدلي چې د طالبانو لخوا اعلان وسي چې د اساسي رسمي د سولې د مذاکراتو لپاره خپل ټیم وټاکي. من کوشش هم داده چې په زودترین فرصت باندې دغه مرحلې ته ورسیږو، او کله چې دې مرحلې ته ورسیږو ټول ملت په جیران کې اچول کیږي او د افغانستان اسلامي جمهوري دولت جلالت مآب جمهور رئیس د مذاکراتو لپاره یو رسمي ټیم ټاکي، یو رسمي ډله ټاکي چې هغه د افغانستان د حکومت او ملت په استازیتوب باندې دا مذاکرات پر مخ بیایي. په دغه مرحله کې چې دغه روابط په دې 15 کالو کې موجود دي، اوس هم موجود دي او مختلف روابط دي، ځینې ته تاییدولی شي، ځینې نه شي تاییدولی، ځینې نتیجه ورکړې ده، ځینو ته نتیجه نه ده ورکړې، ځینې اخفالوونکي دي، ځینې واقعي دي. دا هغه مرحله ده چې دا باید په ډېر دقت پر مخ لاړ شي، او په دې مرحله کې موږ نشو کولی چې ووایي، ځکه چې هغه څه چې د ملت تقاضا ده د اساسي مذاکراتو، د نماینده مذاکراتو او د منتخب د طالبانو د استازو ډله ده. کله چې دا تعین سي هر څه ملت ته واضح کیږي. یعنی آقای خپلواک، شما به ای باور هستین که این بار طالبان حتما وارد گفتگو و مذاکرات با حکومت افغانستان میشن؟ که ته په تیرو دوه درو میاشتو کې وګورې، ډېر هغه څه مخته راغلل چې هیچا یې توقع نه کوله. د علماو حرکت، د علماو پتوا، د افغانستان د ځوانانو مثلا د مدني ټولنو ولسی حرکت، له هلمند تر کابله، بیا د اوربند مسله، په اوربند کې هیچا توقع نه کوله چې اوربند به اوسي یا به طالبان اوربند وکړي. د طالبانو دوه اساسي ډلې چې برخه کې یو دیني علما د مذهبي برخه ده، یو د جنگ د اولو صفوفو قمندانانو مسؤلین دي. تاسو د هغوی نظرات واورېدل چې په ټول افغانستان کې هیڅ دغه د طالبانو جنگی ډله چې هغه ولایتو ته راغلې، ولسوالیو ته راغلې، خلکو سره کېناست، مطبوعاتو سره کېناست، تاسو ونه اورېدل چې هغوی د سولې مخالفت کړي. در مورد علما هم صحبت کردین، مثلا مولوی عبدالسلام ضعیف، سفیر پیشین طالبان در پاکستان، در مورد علمای که اینجا فتوا صادر کردن هم گفته بود که علمای کرا شده و یا هم استخدام شده حکومت افغانستان است. از علمای تمام افغانستان صحبت نمیکنین؟ د ضعیف صاحب نظریه ته په درناوي، مګر دا تاسې خپل مطبوعات ولیدل چې دا علومات څوک وو. حتی دغه اووه نفره چې شهیدان شول، د دغو شهیدانو یوه بیوګرافي او د دوی سابقه وګوري، بیا به د افغانستان ملت او ضعیف صاحب د دې ټولو خبرو جواب ورکړی سي چې دغه اووه نفره شهیدان سوي دي. فقط دې وګوري، دا نور پرېږدي چې آیا دا حکومتي وو، آیا دا حکومتدار طالبانو، دا د افغانستان د اساسي قشر، او بیا د 3500 کسان، 3000 کسان، دا نو ناممکنه خبره ده. بیا دا اوس چې د سعودي موقفونه، د شیخ سودایس او د مدینې منورې د شیخ موقفونه، او په راتلونکي کې د علماو نورې غونډې، دا ټول هغه سړی نه شي ورته ویلی چې دا ټول د افغانستان د حکومت کرایه شوي خلک دي، بلکې دا د ملت واقعي استازي دي. او زه فکر نه کوم چې هغې د کرایه شوي لبس کارولی، که یې کارولی دا به یو ډېر دروند مسؤلیت د هغې لپاره راجع کیږي. آقای خپلواک، شما در حال خوشبینی کلان مطرح میکنید که این خوشبینی در مورد صلح افغانستان به دو چیز برمیگرده. یا ای است که شما از طرف خود سران طالبان چراغ سبز مبنی بر مذاکرات و پیشبرد پروسه صلح دریافت کردین، و یا همی که از حامیان منطقه و جهانی جنگ افغانستان، در این دو مورد از کدام؟ من په دواړو برخو کې پیشرفت لرو. د منطقه په اړوند زمن قوي خارجي ډیپلوماسي په دې سبب شوی ده چې د سیمې ټول هیوادونه د افغانستان د سولې څخه قوي ملاتړ کوي. تاسې د شانګهای وروستنۍ غونډه ولیدله چې د شانګهای لومړنۍ غونډه وه چې د افغانستان په اړوند باندې هیڅ ډول نقد ونه سو. د شانګهای لومړنۍ غونډه وه
چې چین، هند او ازبکستان درې واړه په یو صف کې ودرېدل چې موږ د ټول حمایت کوو. د شانګهای لومړنۍ غونډه وه چې روسیې او ایران او نورو هغه پخواني انتقادونو په ځای باندې د یو مثبت روند لپاره حمایت وکړه. د پاکستان سره زموږ روابط د دو جانبه طرف او هم د سولې د همکارۍ او د سیمو د هیوادونو همکارۍ د اسلامي ممالکو سره دا ټول په دې دلالت کوي. د بلې خوا هغه څه چې ویل کېدل چې د طالبانو سیاسیون د سولې طرفدار دي، بلکې دا نورې دوه لوی برخې چې هغوی هم مذهبي مشروعیت ورکوي او هم د دې نظامي هغه دي هغوی به د سولې هغه نه، هغه دواړه هم ټول ملت ته روښانه شول چې په ټول افغانستان کې ټول د طالبانو نظامي کسانو په یو غږ د سولې نه ملاتړ وکړ او ویل چې نور دا جنګ بس. پرسش همین است که چی چیز شد که یک باره همه چیز تغییر کرد آقای خپلواک؟ یعنی طالبانی که در چندین سال خواستای کلان مطرح کرد، بارها به پله‌های مذاکرات نزدیک شدن اما عقب نشینی کردن. این بار شما به این پیمان شورای عالی صلح و حکومت افغانستان می خوشبینی مطرح میکنه که صلح افغانستان به موفقیت خواهد رسید؟ تا یو ورځ باندې نه ده شوي. دې لپاره له تېر یو کال نه دوامدار کار وسو. د تېر یو کال نه موږ په هغه ټول قوت باندې د دې لپاره مختلف لارې چارې وسنجولې او په دې باندې مو کار وکړو چې په هغو ټولو اساسي برخو کې د یو منظم استراتیجي له مخې پر مخ لاړ سو. اوس هم زموږ امیدواري دا ده چې د سولې پروسه اسانه پروسه نه ده. د سولې پروسه دومره بعضې خلک چې فکر کوي چې مستقیم به مذاکرات ته راځي دومره اسانه هم نه ده. له دې خاطره اوس هم ډېر کار ته ضرورت لرو تر څو پورې وکولی شو هغه اساسي نقطه چې هغه د دواړو خواو نه مستقیم بین الافغاني مذاکرات هغې ته ورسېږو. د هغې لپاره موږ ټول شروط او شرایط د افغانستان د حکومت له اړخه د سیمې د هېوادونو په سطح او په نړیواله سطح آماده کړي دي. دا چې اوس د طالبانو تحریک څه ډول باندې له دغه فرصت څخه ګټه پورته کولی شي او خپلې اساسي غوښتنې د یو سیاسي پروسې له لارې مخته بولی شي، د دې فرصت مو ورته مساعد کړی ده، د باورمندۍ د اعتماد فرصت مو ورته مساعد کړی ده. هغه شروط او شرایط چې پخوا ویل کېدل ځینو هېوادونو د افغانستان په داخل کې چې د مذاکراتو د شروع کېدو لپاره دغه شرایط دغه مسایل ډېر مهم دي، هغه مو ټول تطبیق کړي دي. نو اوس زه فکر نه کوم چې هیڅ ډول بانجویي به د طالبانو د سیاسي رهبرۍ لپاره پاتې وي. حتی د خارجي قواو د حضور مسله چې جلالت ماف جمهور رئیس مطرح کړه او د امریکا متحده ایالاتو د هغې څخه ملاتړ وکړو چې موږ د سولې په برخه کې د افغانستان د ملت سره او د طالبانو سره د خپل سیاسي حضور په اړوند باندې بحث آماده یو. د هغه بحثونه و چې هغه ټول شرایط یا هغه ټولې غوښتنې چې طالبانو به پخوا مطرح کولې چې د مذاکراتو د شروع کېدو لپاره دغه شرایط پکار دي، هغه ټول نهایتا تطبیق شول. ان هیڅ ډول داسې مسله نه ده پاتې له دینی مشروعیت نه نیولې، له ولسي مشروعیت نه نیولې، د نړیوالو له حمایې نه نیولې، د امریکا د متحده ایالاتو د اروپایي اتحادیې او د ټول سیمې د لویو نهادونو له حمایت نه نیولې. انې هیڅ داسې شی نه دی پاتې چې طالبان اوس د ځان لپاره د جنګ د کولو یو مشروع هیله وسیله وګرځي. و بحث مواد قانون اساسي که به ارزش هایی که در 17 سال گذشته به وجود آمده، طالبا در چند مورد مشخص خواستای مشخص داشتند. آنچه که در مورد پهلوهای پنهان مذاکرات با طالبان مطرح میشه و بیشتر هم مطرح کردم، امین است که آیا در مذاکرات با طالبان ارزش هایی که در چند سال اخیر با خون ملت افغانستان به دست آمده زیر سوال نمیره؟ مثلا بحث حقوق زن، بحث آزادی هایی که مطرح از قانون اساسی افغانستان و موارد دیگر. اساسی قانون یو ملی وثیقه ده. د اساسی قانون تغییر په اساسی قانون کې ډیر په وضاحت راغلی. ځینې مواد دي چې هغه په اساسي قانون کې نه تغیریږي. د اتباعو حقوق هغه یو له اساسي مواردو څخه ده چې د اتباعو حقوق چې هغه قرآن ورکړي، هغه زموږ دین ورکړي، هغه زموږ اساسي قانون ورکړي، هغه د هر افغان حق ده، په هغې باندې هیڅ ډول معامله نه کیږي. د اساسي قانون نور مواد چې هم په داخل کې سیاسیونه د تعدیل غوښتنه کوي د یو پروسې له لارې، هم یې باید نور وکړي، ځکه دا قوانین د مختلفو وخت او زمان لپاره ټول دنیا کې تغیریږي. قانون دوامدار نه ده. قانون هر وخت تاسو ګوري چې هر ورځ د افغانستان حکومت مختلف قوانین تغیروي، نور دنیا هم عین کار کوي. اساسي قانون هم د یو ملي وسیکي په توګه د یو ملي پروسې له لارې کوم عمده ستونزه مشکل نه ده. که د اساسي قانون په موادو کې داسې شیان وي چې په هغه د افغانستان د ثبات وسیله ګرځي او تغییر د افغانستان ملت وواړي، دا د افغانستان لپاره یو بهترین وخته چې وي. شما پیشتر در مورد زمینه سازی برای مذاکرات بین الافغانی اشاره کردین، اما برخی ها به این باور هستند که
اقداماتی که در پروسه صلح افغانستان انجام میشه اقدامات بسیار عادی نیست. مثلا آتش بس 3 روزه، سرازیر شدن طالبا به شهرها و رفتن اساکر دولتی به قریجات، بس موقفگیری حمام حرمین شریفین، مسئله اظهارات معاون وزارت خارجه آمریکا در پیوند به ایجاد یک تیم کاری و خاطر کمک به پروسه صلح افغانستان، گفته میشه که اینجا از نقش شورای عالی صلح کرده بیشتر نقش کشورهای جهان بیشتر است و کشورهای جهان بیشتر در تلاش ازی هستند تا یک راه مشخص ترسیم بکنند. د سولې علي شورا د حکومت د ملي دولت په سطح په داخلي اوادو کې ډېر کار کوي، د افغانستان نور ادارې په نورو اوادو کې ډېر کار کوي. د افغانستان پروسه یو بین الافغاني مذاکرات ته ضرورت لري. دغه بین الافغاني مذاکرات بیا د نړیوالو او د سیمو د هیوادو له همکارۍ بغیر یو قدم مخ نشته. من د افغانستان په پروسه کې د مذاکراتو بین الافغاني اړخ باندې یو بحث ده، په دې کې هغه څه چې د سیمې د هیوادونو لپاره مهم دي او یوغوی ته راجع کېږي، هغه څه چې د نړیوالې ټولنې ته راجع کېږي، هغه څه چې د امریکا متحده ایالاتو ته راجع کېږي، دا ټول د افغانستان ولې موږ د سیمې په اجماع باندې کار کوو، ولې موږ د نړیوالو په اجماع باندې کار کوو، ولې موږ وایو چې د افغانستان په سوله کې باید ټول هیوادونه خپلې ګټې ترسیم کړي او د افغانستان ثبات د ټولې سیمې په ثبات ده. له همدې خاطره موږ نه غواړو چې داسې یو پروسه تطبیق کړو چې له یوه جنګ نه بل جنګ ته لاړ شو. له همدې خاطره موږ د افغانستان ثبات ټول هیوادو ته وایي چې ستاسو په نفع ده، ستاسو په ګټه ده، ستاسو د راتلونکي په ګټه. له همدې خاطره د سیمې د هیوادو همکاري، د نړیوالې ټولنې همکاري، د امریکا د متحده ایالاتو همکاري په دې برخه کې ټولنه اساسي ده. د قضیې یو برخه د امریکا متحده ایالات دي. له همدې خاطره د افغانستان د سولې په پروسه کې ټول رول لري، اهمیت لري. مګر هغه څه چې اساسي او بنیادي برخه ده، هغه بین الافغاني مذاکرات چې د هغوی په چوکاټ کې بیا د هر یو برخه کې د هغوی رول، د هغوی اهمیت، د هغوی مؤثریت او د هغوی مسؤلیت مشخص کیږي. آقای خپلواک، بحث جنگ افغانستان یک بخشی برمیگرده به جنگ منافع برخی از کشورها. شما اگر ببینید یک بخش جنگ افغانستان جنگ نیابتی است بین قدرت ها که بیشتر اینجا منافع میشه، بین مثلا هند و پاکستان، مثلا روسیه و آمریکا، مثلا عربستان و ایران، به این باور هستین با توجه به این که تا زمانی که این مسائل حل نشوه بین کشورها و حکومت افغانستان از لحاظ داخلی حاکمیت پیدا نکنه تا امور داخلی خود کنترل بکنه، ما بتانیم با طالبا و یا هم مذاکرات با طالبا بتانه که جنگ افغانستان یک سره بسازه؟ خیر، یو شی چې ما مخکې تشریح کړل عینه همدغه هدف ستاسو د سوال همدا هدف و چې من د افغانستان سوله د ټولو د سیمې د ثبات لپاره ګټو، او غواړو چې ستاسو په اصلاح هغه نیابتي جنګونه چې خلک یې ترسیموي، یا ځکه لومړی شی اوربان ثابته کړه چې دا جنگ په دې ملت باندې تپل شوی ده، دا جنگ د دې ملت نه ده. دا اوربان دا ثابته کړه چې دا ملت یو واحد ملت، دا ملت ډېر ضر په خپل منځ کې سره جوړېدای سي. له همدې خاطره زموږ بهرنی سیاست او زموږ اساسي ستراتیژیک اهداف دا دي چې څنګه وکولای شو موږ د دې توانې پیدا کړو چې خپل معضلات د افغانستان په داخل او طالبانو کې د خپل بین الافغاني پروسو له مخې پرمخ بوزو او د سیمې د هیوادونو همکاری واخلو. په دې کې موږ په دې باندې اخته یو. ما د شانګهای وروستنی مثال درکړه چې ایران پخوا به ډېر نقد کوو، یا د مرکزی آسیا هیوادونو، یا روسیې، دا ځل یغوی ټولو په دې قانع شول چې کومه پروسه د افغانستان حکومت شروع کړې دا یو اساسي پروسه ده او ترې ملاتړ وکړو. موږ په دې باندې وتوانېدلو چې سعودي او د اسلامي ممالک په دې قانع کړو. موږ په دې وتوانېدلو چې د امریکا متحده ایالات د دې پروسې لپاره په هغه اساسي عمده برخه کې چې د دې په ستراتیژي کې راغلې وه د یغوی د تطبیق لپاره ټول زمینه مساعده کړو، تر څو پورې چې ټول ملت د په یو باثبات افغانستان کې ژوند وکړي. آقای خپلواک، بحث مذاکرات بین الافغانی رو شما اشاره کردین در اول صحبتهایتون، بحث اجماع ملی رو در مورد مذاکرات با گروه طالبان اشاره کردین، در حالی که منتقدین شما به این باور هستند که حکومت افغانستان مذاکرات ملی رو با طالبان به پیش نمیبره، برخی از منتقدین شما به این باور است که این مذاکرات قومی است نه ملی. اول خو زه په دې باندې معتقد یم، او ټول باید په دې معتقد چې په افغانستان کې قومي جنگ نشته. بس به هلته وایي چې دا جنگ قومي وایي. آیا بدخشان کې قومي جنگ ده؟ آیا په فاریاب کې قومي جنگ ده؟ آیا په تخار کې قومي جنگ ده؟ آیا په سمنګانو کې قومي جنگ ده؟ دا هغه بحث ده چې خپله د افغانستان شرایطو نفي کړی ده. آیا د افغانستان حکومت د یو قوم څخه نمایندګي کوي؟ آیا طالبان د یو قوم څخه نمایندګي کوي؟
هغه منتقدین چې هغه د افغانستان ثبات یا د افغانستان د حکومت پیشرفت یا دغه حالات چې منځته راغلی دي نشي منلی، هغه موضوع بلې خواته وړي. ښه، که موږ دا بحث کامی کو، بیا په دې بغلان کې څه جنګ ده؟ بیا په دې تخار او بدخشان او فاریاب او سمنګان او مزار او سرکول، هدف مذاکرات قومی ای بود که امتیاز هی قومی صورت میگیره با طالبان. تر اوسه پورې خو موږ اساسي مذاکرات ته نه تللي، ابهام ځینو دوستانو سره شته. من چې مخکې مې درته پروسه ډېره واضح تشریح کړه، کله چې اساسي مذاکرات شروع شو، د دې مذاکرات اگر ما مذاکرات اساسي را به پنج بخش تقسیم کنیم، مذاکرات صلح به پروسه، اول بخش مذاکرات برای مذاکرات هستن که ما بلنده این مرحله هستیم، دوم مذاکرات است که مذاکرات بلون افغانستان، ده اون معلوم میشه که طالبا چی میخواه، حکومت چی میته. مثل که قطعی حزب اسلامی کردیم، تمام ملت باید در اجماع داشته باشه. بحث پروسه سیو میشن تصویب ایمی مذاکرات است که تصویب از طرف ملت میشه. بخش پیش از او ما به یک اجماع منطقوی جهانی ضرورت داریم که در این پروسه همکاری کنه و بعد از تصویبش میکنیم که در او تمام چیزایی که برای خارجا و داخلا و چیز باشه، بخش آخرش تطبیق هستن. وقتی که ما به مرحله مذاکرات مستقیم برسیم، ایجندا مشخص شود، وقتی که ایجندا مشخص شود، ایجندا به تمام ملت شریک میشه که طالبا یک دو سه چهار پنج چیز روی مذاکرات آوردن و اجماع سر از او پنج چیز در کدام داریم، در کدام مشوره میخوایم، در کدام هماهنگی میخوایم، در کدام اختلاف داریم. این تنها نیستن که حکومت سر از او فیصله کرده میتونه، پس تمام ملت به شمول سیاسیون و شورای ملی در این دخیل است. وقتی که ما به اون مرحله برسیم، باز بحث کلگش حل میشه، این پروسش ها و سوال که شما دارین مطلقا در او جواب داده میشه. در مورد آتش بس، حکومت افغانستان آتش بس یک طرفه را تمدید کرد، با وجودی که طالبان در برابر نیروهای امنیتی افغانستان می جنگند و روزانه ده ها شهید از نیروهای امنیتی افغانستان می گیرند، چراغای سبز مبنی بر این است که طالبان هم این آتش بس تمدید بکنه. چیزی که شما می بینید، ملت تقاضای ملت، حکومت نمایندگی ملت می کنه، حکومت تمام برنامه های بخواست ملت هستند. ملت تقاضای اساسی آتش بس بود، آتش بس رئیس جمهور تمدید کردند و شما بعد از آتش بس دیدین یک حرکت خودی از طرف تمام اقشار مردم شروع شدن، از سر تا سر افغانستان که سر طالبا فشار آوردن و رفتن در جای طالبا و حال شما حرکت ها میبینین که از طالبا خواستن که بالاخره بین شما هم آتش بس تمدید کنین و برن به مذاکرات بین الافغانی و مذاکرات مستقیم. این خواست ماستن و ما از تمام ملت، از تمام اقشار، علما، اقوام، جامعه مدنی، قهرا، کلگش خواست همه میسن که در این حرکت حکومت و امن نظام و شورای علی سره حمایت کنند تا که یک حرکت وسیع ملی شود و از طالبان خواسته شود، حتی در محل برین، حتی در مولسوالی برین، حتی اگر ما شما بتانیم که یک از تشبس موقتی حتی در مولسوالی و در قریه و در چیز هم بیاریم که ما بالاخره به مذاکرات رسمی و اساسی برسیم. آقای خپلواک، مسئله مشکل افغانستان با پاکستان چیزی که اساسی ترین مسئله در پروسه صلح افغانستان است. پاکستان خواستای مشخص دارد از افغانستان، بحث تمویل جنگ هم برمیگرده به این مسئله، یک بخش تمویل جنگ که نقش پاکستان است. با پاکستان چی کردین شما در موردی که چی میتین برای پاکستان تا پاکستان کمک بکنه برای حاضر ساختن طالبا به میز مذاکره؟ بیل شکه چی پاکستان در افغانستان پا قضایه او که خصوصا در افغانستان پا جنگ که یو طرف دخل ده مستقیم و مداخله کوی دیگه شک نست. من دی دو دولتو پا صفت مانده پاکستان سره در اساسی مذاکراتو پا درشل کیو او در مذاکرات در کاغذ پر مخ راغلی دی او اوس یو پا یو در تطبیق لپاره باید پاکستان او در افغانستان حکومت اقدامو که دو طرفه دی داتا یو طرفه ندی پا دی که در پاکستان سره در تروریسم پا ضد گرد مبارزه، په دې کې د پاکستان او د افغانستان دو طرفه د دولتو په سید مشکلات چې پیغی که اقتصادی و ټول هغه مسایل چې مربوط وي هغه راځي، د سیمې د هیوادونو نښلول په دې لوی مرحله کې دي. په دې کې د پاکستان رول یا همکاری د افغانستان د سولې په پروسه کې، د پاکستان د علماو، د پاکستان د پاو، د پاکستان د استخباراتو، د څو رول لوبولی شي، د افغانستان د سولې پروسه کې څه کومک کولی شي. یو شی ډېر په وضاحت او صراحت باندې ووایو چې موږ د افغانستان د سولې پروسې مالکیت هیچا ته نه ورکوو، او دا په ډېر وضاحت ده چې موږ دوه شی جدا کړي دي.
یو د طالبانو سره مستقیم مذاکرات دي چې دا د افغانستان دولت د افغانستان حکومت د افغانستان ملت کوي یو د دولتونو سره دي د پاکستان سره من په همدې اړوند چې د دوه دولتو په پاس باندې مذاکرات وشان وکړو او پاکستان د هغې مداخلې د مخنیوي لپاره اقدامات وکړي چې هغه په افغانستان کې د جنګ سبب شوي دي او په افغانستان کې مستقیم مداخله کوي په دې باندې یو په یو روان ده او تاسو پخوا به ډېرو مطبوعاتو ویلي چې یو اساسي فشار په پاکستان رسي دا د راغلی تاسو د سعودي وروستنی موقف وګورئ تاسو د امارات وروستنی موقف وګورئ تاسو د امریکا متحده ایالات وروستنی موقف وګورئ موږ هغه ټولې لارې چارې سنجولې دي چې څنګه کولی شو دغې د افغانستان جنگ ته د پای ټکه کیږدو او یو باثبات افغانستان ولرو چیزی که خاص طالبا بود هرچند شما گفتین که مالکیت صلح افغانستان را برای هیچ کس نمیتین اما طالبا بارها اینو مطرح کرده که ما مستقیم با میز مذاکره با آمریکایی ها میشینیم در این مورد هم با سران طالبان شما به توافق رسیدین که با میز مذاکره با شما بشینه نه با مستقیم با آمریکایی ها کله چې موږ مستقیم مذاکرات ته رسیدلی وای نو سوال به حل وای من په همدې درشل کې چې څنګه وکولې شو داسې فضا حاکمه کو چې د بین الافغاني مذاکرات په چوکاټ کې د امریکا رول مسئولیت او اهمیت او د سیمې د هیوادونو دغه زموږ تقاضا ده چې بالاخره د طالبانو سره وتوانیږو یو داسې حل لارې ته ورسیږو چې د هغوی هغه تشویشونه چې په دې اړوان باندې دي هغه رفع سي او بین الافغاني مذاکرات په چوکاټ کې د ټولې سیمې هیوادونه د ناټو د امریکا د متحده ایالاتو د ټول لیونیو ډول باندې دخیل دي حتی او آی سي حتی ملل متحد دا ټول تر اوسه که موږ د طالبانو سره دغه مستقیم خبرو حل لاره یا زمینه مثلا نه بر اساس یافته هایتان ما گفتم که هنوز هم خاص طالب همو چیز است و یا هم تغییر کرده لپاره من کوشش کو چې په ډیرو مثبت لارو چارو باندې فکر وکو او هغه تشویشونه چې موجوده دي غیر درفه کولو لپاره کار وکو او یو داسې میکانیزم را منسته کو چې دغه ټول اندېښنې له منځه لاړ شي او موږ اساسي مذاکرات ته ورسیږو سپاسګزارم خو خپلواک